او د دې کمیټې تاسو پلاسو کې زته او تاسو په لارج نمبر کې راځي او تاسو ډېر سپورټ کوئ ټول نو مخ ته دې لپاره کوشش کیږي او کوي کلاټ کړو او د دې سپورټ ګالا یو داسې سپورټ ګالا و چې د اګری په تاریخ کې چې په مخ کې داسې سپورټ ګالا نه کیږي دا الیگزر سکول مینجمنت کم ڈائریکٹر صاحب چې دی او دا وایي چې کنټی ممبر چې شي هغه یې نن دا مبارکبار مستحق دی هغه ځکه مستحق دی چې هغه یې په دونه لیمیټډ ریسورسز کې دونه یو میگا سپورټس ګالا ارینج کړه د دې کنټی ممبرز او دی سکول مینجمنت لپاره هم چیر وکړي زړه لپاره سټوډنټس سره په تدې او دا کوم پټ ټیلنټ چې دی دا څنګه راځار کو تدې کې زموږ سره کرکټ زمنګا گریڈ 1 نواخلا تر د گریڈ 7 پوری د کی جی نواخلا تر د 7 پوری مختلف ټیمونه درې ټیمز درې کیټګریز کیو مطلب د 6 7 او 5 والا ځانه ټورنمنت تو 1 2 3 والا ځانه او د کی جی والا ځانه دا وسی په رسې کې هم کم د ټیمونو ټاګه فار وای او دا وسی نور هم مختلف لوبي وي دا غې نن وینرز چې دی د ټورنمنت مخ کې دوی ته ټول د مبارک باد وایو دغه چې دوی سټراګل کوي تر د اخیره فاینل پورې دا وو ورځي مې لچې دا د دې وینرز لوټ کړي دا نور کوم چې اوبویسلی هغه کوم چې پاتې شوی دی وایي دا مونږه یو ځل بیا دا وایو چې تاسو نیکست ټورنمنت کې ښه ټرای وکړئ ان شاء الله ښه پوزیشن بواله د فرست وینر of the sports gala is the cricket winner in fact and that goes the warrior captain. May I request the captain of warrior to